Uf, mister Amerika Pakistan ya bini kaide. Da wasalam Abdul Shateta. Da khatarnak khatarnak status khiji da Gulgapo da yushi bal shukharakulu. Ni bia Gulgapil dim da kam jamila wigi. Khuda ga kefe wal te telefono ko tam hamah kefe da. Aw aga da bandan ma khama ma sha Allah ya zabardast kefe da toru da mara mo ko ina ka chara ka. Ka har sa ko hamara Gulgapil gorda ka jos da Gulgapil kam je gur. Yo dura ta ina wa Mong kushu ko sada para bateru ko. Mong was rada telepono ko. Azu, aga pa mong gurus. Na was, ala kefe tara na. Consolidation. Ma wak para man lagkaro. Projekto aga mi kaljit ko. Aho na kefe da. Was, dan nakasan di gedi gul kapi tayari. Aho, inshallah. Da location che da rungzita su tadar kama. Aho, gul kapi pa para test ko. Jisanga test ko. Tau sar ko shirik kama asa nusil. Da, da was, gul kapo da para chikam. پڑوالی غلش په دې طرفه باندې دا کیفی ولا چې ډیر جنانه خلک دي ماشاءالله یو شی جوړی او د کلیپ ته پاره دی فروړی دا تشریح دی چې ګل کپو د پاره هم ډیزاین باندې تیار کړی نو د کیفی نمبر هم تاسو سره شریکوم او اوس تاسو سره اوسه دا سه دوه ګل کپو تیار کړو خو ما ومنله تم په بابیش کیفی چې دا په کار کې دو هر نمونه شی تیارولی شي ځکه چې سریب مورته وینا وکړم دا که هر طریقې ما به لږ ورته کړي بیا په تیاروي دوی دلته داسې خاص نه ملېږي خو ما ته یې ویلي چې غم مه کوه ته چې دې بانکي ټیم ته راشې ستا هغه چې دا به تیاری نو د دې لوکیشن هم زه تاسو ته درکړم او موبایل نمبر چې دا هغه هم تاسو ته درکړم او چې راتلئ نو اول به سریب ته وینا کوئ چې دونه ګورکپي دې مونږ تیاری کړي بله دا چې ریټ په حساب باندې چې دی نو ریټ هم ډېر زیات مناسب ریټ باندې ګورکپي هر نمونه فوټ چې دې تیاری بس دا ګل کپی تیار کړی دی کې هر نمونه شونه چولی دی بل دا تاسو دې شي په سونو ډیزاین سره تیار کړی دی چې کومه چې خونې څنګه دی او تاسو ته وزو همیشه د دې ژبې چې کوم خوښ تاسو ته پر ټولې څه سره شروع کوو او تاسو ته خبرم دې ستوري ماشاءالله دې زیات زړه په تاسو کې دې تیار کړی تاسو ته ریکوست کوم چې راشه چې دا د اسمو د ټکو په لري کې سٹیٹس پہ ویڈیوز اپلوڈ کیے تھے اسٹوری پہ خاص کر اسٹوری پہ اس نے ویڈیوز اپلوڈ کیے تھے گول کپ والی تو میں نے بہت زیادہ ڈھونڈا یار یہ گول کپ پہ مجھے کہاں ملیں گے تو پھر آ گئے کبابش کیفی اس کا نمبر میں آپ کو اس نیچے ویڈیوز میں دیتا ہوں اور لوکیشن بھی دیتا ہوں اس کا کیونکہ میں نے اس سے ثابت ہو گیا کہ اس کیفی والے سب کچھ بنا سکتے ہیں انہوں نے جتنی اچھی طریقے سے گول کپ پہ بنائے تھے اوف اس طرح میں نے پاکستان میں بھی نہیں کہے تھے تو جس نے بھی گول کپے کھانے ہیں کانت عبدالشتا کبابش کیفی